مرا زی کنه تاسو نش نو وبات کوم کار په فرنیچر کار دی او اما سره کله راغلی دی نن راغلی اسلام آباد فرنیچر ته نو ته وتره جاي را پټو نه کرے در چې چې ته تلو کرونا پوزټیو دی پوزټیو دی پوزټیو نه شي وې چې چې کې راځي چې نشته دی اسو شوارت نه پوزټیو پوزټیو چې ته مو ته چې